د بخون کې مهربانه خدای تعالی په نامه د شمشات لیزون قدرمن لیدونکو په سلامونه او نیکو هیلمو هرکلی کوم. خدای دې وګړي چې پاک او خوشاله به سل خوشاله سره ډک ژوند به ولري. لکه څنګه چې تاسو ما په تصویر کې ګورئ، دا ځل زمونږ ژوند خپرونه ځانګړه کړې ده په کابل کې هغه ځینې دولتي روغتونونو ته چې ډیری پیوازان چې له ولایتونو څخه راځي دلته روغتونونو ته، او مریضان یې په روغتون کې، او دوی د استوګنځای لپاره داسې ځای نشته دوی لپاره چې هلته دوی اوسیږي یا پکې پاتې شي، چې مریض یې لس شپې بستر یا پنځه شپې یا یو میاشت، چې دوی لپاره داسې ځایونه باید جوړ شي چې دوی هلته د خپل مریض تر څنګ اوسي. پیوازانو لپاره په ځینو شپخانو کې ځای نشته دي، خو د ځینو نشته دي، کشته دي هم ډېر کوچنی دي، هغه ډېر پیوازان پکې نه ځایېږي. نو راغلل ومو غوښتل چې په ځینو دولتي روغتونونو باندې وګرځېږو او د پیوازانو لپاره چې هغه کوم ځایونه جوړ شوي دي او څومره نور ضروریات د دوی ستونزې څنګه دي، مشکلات یې څنګه دي، دا به تاسو تصویر کړو. تاسو هم د خپرونې تر پای شېبو زموږ سره اوسئ. نوم چې نه جوړه سادات دلته ناروغان ول دلته ناروغان و د شکر مرز لري د دوه ورځې دلته مثال نه بستر ها نو تاسو مر سره دلته بستر یاست؟ بله، دمو زه خپل مر سره بستر یم. دلته د اوتاقو کې ځای نه وي، خو دوه نفر حتمی باید ورسره وي. په یوازان څو نفر یاست؟ دوه نفر. ضرور څو نفر دي چې اوسي ورسره؟ ضرور خو مغه دوه نفر دي. دل خو ته د مریض سره یو څه پیدا کیږي، یو خو مریض کته پورته کوي نش کولای کنه، نو مجبور دي چې دوه نفر ورسره وي. یعنی ځای شته په یوازان لپاره؟ په یوازان لپاره ځای شته، ځای کم دی. دل خو ته د ځای باید لوی جوړ شي ورته، په یوازان لپاره د اطراف نه د خلک راځي، او بیا هغه سره دوه درې مریضان په یوازان. نو دغه پایوازان چې دلته بیا ځای نه لري، شپخانه کې هم ځای نه وي، هوا هم سړه ده، دغې خاطره باید ځای لږ څه لوی شي. هغه ځینو ته چې دلته بیا ځای نه وي، هغوی چیرته ځي؟ نو هغه بیا ځي په هوټل کې اتاقونه نیسي، ډېر ګذاب مصرف پرې راځي. نو یو اتاق که د 1500 روپۍ کرایه ونیسي، 1000 یا 1500 روپۍ دوی مثال نور خوراک خوري د شپې ورځې او غرمه، نو هر یو ته ډېر ګذاب مصرف پرې راځي. یعنی ځای شته که ځای لږ زره غټ شي، کسان چې هغه مریض سره څو کسان دلته خوندي پاتې شي، نو ځکه دوی باندې به مصرف نه ځکه ډېری کسان د ولایتونو څخه راځي، یو مریض سره درې څلور کسان راځي، نو که یو دلته د پیواز په توګه پاتې کېږي، دغه دوه درې مجبوره دي هوټل کې ځان ته ځای ونیسي. دا خو د دې له خاطره چې دا ځای وړ دی او گنجایش د درې څلور نفر په وزن نور نه لري چې هر مریض سره د څلور په وزن دوی مجبور دي چې علاج په هوټل کې ځای ونیسي ځان لپاره. خو ښه به دا وي چې د دولت موږ دا تقاضا ده چې د پیوازانو ځای لږ څه ورته لوی کړي، د اطراف خلک راځي مشکل لري، دا ځای ورته لوی شي چې دوی د ګذاب مصرف نه خوښ. ډېرې مننه، سلامت اوسئ. السلام علیکم ورور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحت دی خدا؟ الحمدللہ ورور، خپل خی خیرت د خرابې دي انشاء الله. سلامات او سینم دي چیرې؟ نوم می شیرزاد ده. خپل ناروغه ک ناروغان دی راوړي؟ ناروغان می راوړي، مور می ده ناروغه ده، هغه می راوړي. نتا څه ناروغي لري؟ ناروغي ده په خی هغه سی و میکروب نیولې و، د شکر د وجنه بیا غوت اور تقت کړه. ها څه وخت قطع کړي؟ ودل دي قطع کړي و کابل شپخانه کې. نام د وزیر اکبر خان کې قطع کړي و، او د سیو چې ورور هغه ته اغه نو ور کړی دلته د شی ورته وای، دا بستر نه ور کړی، رخصت کړی ولا اغه نو په خیر ډیره میکروبي سو د امغه دی وژن بیا اغه سو په خیر ورته دی بیخه قطع کړه. اولی ورته ګوتا کټ کړل، اولی ورته ګوتا کټ کړل، تکلیف د شکر درلود، تکلیف د شکر درلود. دلته د ډاکټرانو توجه صحیح نه و، که صحیح وای نو دلته باید بستر کړی و. هدا اقل د شکر ناروغ باید دلته بستر شي. څو ورځې بستر کړی و؟ دلته یو ورځ نه و بستر کړی،
بالاغم چې مونږ راو سلام ګورټل چې دغه سیلت د نور وضعیت خراب ده چې وی ویلي متخصصین راټول سو وی کتل او د دې میکروب جکتل ده دا به په خیر زنګانه نه قطه ګورته او که قطه نه کونو دا کې دې چې د بیان لار سی بیا مونږ دا تصمیمونه چې په خور د قطه کې قطه کړل ورته قطه کړل څونه بخښ دلته راوړی ده تقریبا دلته وزه سلو ورځې کې چې بستر ده سلو ورځې کې پیواز تور سره تنه راغله پیواز ور سره دا نورم دی او په وزن نور دلته چې کوم په وزن راځي مریض سره اوسېدل زای شته ورته اوسېږي ما ورور دی اوسېدل زای خو ورته څه خاص نشته خو حالت په وزخانه لري نو مجبور ده چې مریض خو مریض سره هغه کینی په واس کینی او مراقبت جدي ورته وکي که ډاکټر کې نو دا هم باید مسولیت لري چې ور سره اوسېږي یعنی زای شته وړکې ده که سره خمې سره وړکې ده باید یو صحیح زمينه ورته مسایده سي پدې چې د ولایتونو ډیر مریضان راځي دلته درې سلور په وزن ورته راځي او نفر مریض سره یو په واس نسی کولای شي شپه مر سره په خطرې کې کینی مرته دوا مرته راوړي نو دا سولتون دلته برابر نه دي اوس مور بستر ده نو او بستر ده نو څنګه د ژوند حالات د تاسو اقتصادي ستونزې مشکلات کوم ولایت نه راغلي دا د مونږ کور کار ته نو کې د ولایت اقتصادي ستونزې خو د حد ډیر دي په ټول افغانستان کې اقتصادي ستونزې دي او د مونږ هم اقتصادي ستونزې زیات دي مونږ خپل هم وخت هغه وظیفه و دندم درلودل اوس نو نه کوي چې دند خپل مخ تر سره ویسو او وضعیت خپل هم د مونږ خنه ده مری سره اوسې ته کزی بیا د شپې کورته نه دلته مری سره مې بل ورور شيګل سي په نوبت یو نفر بل نفر شيګي یو مې خور دا ور سره پدې سیاست مری سره و سیاست شيګي ډیر مننه کوم سلامات شي الله دې مرجان ته روغ صحت ورکړي کارملدن کو وس راغلو دلته پیواز خونی ته چې دلته د ډیری مریضانو پیوازان چې غور سره راغلي دي د ولایتو څخه دي دلته په دې پیواز خانه کې دي چې تاسو ګورئ دا ځایم خو گزاره کې کوم کسان چې دلته په ځای کې کېدای شي داسې وخت راشي چې مریضان ډیری پیوازان سره ډیری دلته ځایم نشنه دلته د څورونو دي ولایتونو څخه راغلي دوی سره به خبرې وکړو چې څومره وخت کېږي راغلي دي او وضعیت څنګه دلته السلام علیکم السلام علیکم خیر خیرتی ده الحمدلله تاسو جوړی سره نوم دې څه ده فضل الرحمن د کوم ولایت یاست یم د وردګ ولایت کور مې قندهار ولایت کې دی وظیفه مې قندهار ولایت کې خدل دمو مریض راوړی دلته مې مریض راوړی څونه وخت کېږي تقریبا ان شاء الله څوار لسمه کې دی لسمه ورځ ده ها چنده وسی او پیوازان هم دغه ټول مریضانو کسانو چې مریضانو سره پیوازان راځي دلته وسی بله وو د دغه پیوازخانه ده د نارینه وو لپاره نو د ځای لګ دی کله کسان ډیر شي بیا په بیرون د لیزه کې ویدیږي نو کسان په دې کې نه ځای کې کنجاش نه کیږي څومره کسان دلته ځایږي تقریبا د نن مخستان ما داسې په ګوته باندې حساب کړ چې یو دوه درې نه څلوېښت کسان ما حساب کړ چې دلته پراته وو د باندې نور هم انتظار وو دا ټول د ولایتونو دلته پاتې کېږي کابل خو چې دلته د هغوی بځي یا کوم چې مریض سره پاتې کېږي اکثره د چا چې ضرورت وي د کابل د خلک هم چې مریضان یې دلته ضرورت د پایواز د دوا راوړلو یا د بل عملیات ولري بیا کابل خلک هم پاتې کېږي دلته وسیږي نو دلته وسیږي بیګانو بیروبار ډیرو بیګا ډیر وي اکثره د څه چې دا څوار لسپې مو دیار لسپې مو دلته کړی دی په دوه کې کا یو دوه درې ورځې داسې تیرې شوې وي چې گزارک شوي نور ټول ډیر په تکلیف باندې وي او ډیر خلک په دا یو تاکي وي خپل قندار نه راغلی خپل قندار نه راغلی نور څوک هم در سره راغلی کله مریض سره تنه راغلی نه زنانه په وزن ور سره لرم نور ستونزې مشکلات نور ستونزې مشکلات خو داسې دي چې یو دا د دواخانه نه خلک شکایت کوي چې اول ما خپل د شای ولیدل ما ته دلته ډاکټرانو نسخه را کړله کله چې دوی جمع کړله وایي دا شپاړس سوه څو روپۍ کېږي بازار ته چې ولاړم یوې دواخانې ته زه ورغلی یم دوه درې هم نه یم ګرځېدلی هغوی چې هلته جمع کړه اته سوه څو روپۍ شوه بیا د نسخې درېیمه عیسه چې ما واخیستله په بازار کې دوه سوه شل افغانۍ شولې او دلته دوی راته ویلي وایي چې څلور سوه او نوي افغانۍ کېږي نو داسې ډېر خلک داسې ستونزې لري مشکلات لري موږ وینو دا پیوازان دلته سره شریکوو دواخانې خو د شفاخانې مربوط نه کیږي خو بیرون دي خو نو هغه موږ نه وایو خو صرف چې دومره ته نظارت لاندې وي یا هدایت ورته وشي چې دوی دلته دواخانه کوي باید دوی د بازار نه تخفیف خلکو ته وکازه که دلته د افغانستان د څلور دېرش ولایتو خلک راځي د هرات خلک اوس دلته شته دي د غور خلک شته دي د ټولو ولایتو د شمال د ولایتو نه د ټولو نه خلک دي نو هغه چې موږ کله دلته نسخه وروړو هغه په بازار کې شی پیدا کېږي نه دلته د باندې چې اوس په نورو دواخانو کې پیدا کېږي نه خو دوی ته چې راشو څلور رقمه دوا یوه نفر ځن راوړې ده اوس هم عکسونه شته دي
سالور واره زن راوړی دم دوی به دواخانه نه په سالور قیمته په سلشل یم زن راوړی په 200 یم راوړی په 200 سوایم راوړی په 200 یم راوړی اما غ یو رقم پیشکاری قیمتونه کې نو بیا ورته وایلی و چې دا موږ حسابې کوو دا د موږ خلک چې دي کله یو وي کله بل نو دوی دغه څوک نرخ ته ودروي چې هغه په دقیق نرخ باندې وپوهېږي او د مسلمانانو مشکلات حل شي مسلمانانو ته یو وسایي جوړه شي. لپاره موږ دوه پیوازخانې لرو. دا یوه پیوازخانه بعض وخت مریضان داسې دي چې اکثره له یو مریض سره شپږ اووه پیوازانې له لرې ولایتو راغلي مشکلات جوړوي. اما په مجموع کې موږ د پیوازانو لپاره ښه آزاد ځای لرو. دوه پیوازخانې موږ نورې لرو چې هغه هم انشاءالله کار اخیستنې ته چمتو دي. دا مشکل حل ده. هیڅ مشکل موږ د پیوازانو په ارتباط باندې وزیر اکبر خان روغتون مشکل نه لري. چې دوی د دوا باره کې څه مشکلات هغه شخصي دواګانې دي چې دي هغه تقریبا 95% الحمدلله د امارت اسلامي له راتګ سره 95% د مریضانو دواوې خپله له همدغې شفاخانې نه اجرا کیږي. نو 5% داسې دواګانې دي چې هغه په شفخانه کې شاید موجود ونه لري یا بعضې پلیټونه دي چې د ارتوپیدي مریضانو لپاره په کار کیږي هغه دوی له بازار نه راوړي. په مجموع کې 95% ټول عملیاتي دواوې چې دلته دي له شفخانې نه مریضانو ته اجرا کیږي. چې دا یو ډېر غټه لاسته راوړنه ده چې مریضان نور د مینه سرګردانه کیږي او ټول په همدغه شفخانه کې ورته هر څه برابرېږي. همدارنګه تاسو شاید پوښتنه کړې د مریضانو غذایي سیستم تر اوسه پورې موږ دغه سیستم نه و لیدلی. ټوله د مریضانو ډوډۍ او غذایي سیستم په ډېر منظم شکل سره داسې هر سهار او غرمه او درې وخته یعنې په ډېر فوق العاده ډول سره دوی ته ډوډۍ برابرېږي. بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. شفاخانه ترڅنګ چې رابعه بلخي د عدالت ډیرې هغه میرمنې چې ولادت کوي راضي په وزانو سره راضي نو هغه په وزانو لپاره دلته د اوسېدلو لپاره ځای سیده نه ده سیدوی چیرته اوسېږي د ترڅنګ ورور ولاړ د دوی سره به خبرې وکړم. السلام علیکم. السلام علیکم. صحت مو ښه ده؟ الحمدلله. خیر تیرېږي؟ شکر. نوم دې څه ده؟ نوم یې عزیز ده. عزیز مریض مو راوړی و؟ مریض مو راوړی و. دلته تاسو لپاره د پیواز لپاره ځای؟ د پیواز لپاره ځای شته ده ولې نه هغه چې باید اوسېږي نشته. سنجې دا شایده چې ځای مې یاري نه دی کله یو موږ مریض راوړل چې مریض نه ساتنه شي ولې ځای د ګور د روغ سره بل ته مریض ته څالو شپې کله فقط به ګاښ کې نو کله زما دی یو کانتینر به دی کانتینر کې ته لا راځم د سره کې بس ځای نشته چې په سره کې وګر مریض ته سرکولات وسی کې په واسه سرکولات وسی تو شپې دې کړې دلته څالو شپې سره خمالات کې دې کړې ته دا دې ودا ملت چې وګور دا حالات ټول منو دې سړک پر غاړه باندې دې څوکې باندې کې نه دا نه کانتینر خو دې کوله چې کانتینر نن تصویر واخلې چې دا پاک نه ده منظم نه ده ته دا د په وزن وړي دا کوم په وزن چې دې په کانتینر کې پاتې کېږي شپې کې کانتینر کې پاتې دي د سم ځای نشته او تاخ نه لري او تاخ نه کوم او تاخ کوم چې ولایتونو څخه راځي دا وي وضعیت څنګه دا وضعیت په بشره کوم ولا دلته و د پکتیا نه او کس راغله و چې خدای جوړې مې خبرې پاره شو دې کې وضعیت دې وران ده نو څه وکړو مجبورې کار ده څه څه ځای نشته چې موږ پکې نو دا غاله د افغانستان نو څه چاره نشته په هرمل څنګه دلته متر څنګه بل ورور ولاړ ډاله دوی سره به هم وګه کېږي چې دوی هم دلته ناروغ سره راغلي دي او شپه ورځ چیرته ولا سلام ورور سلام علیکم زه خپل د کابل اوسیدونکو هم خیر اوسه
دلته منګه راغلی مریضان لرو او ستونزه ډیره ده. ټول خلک د شپې په یو پخه ولاړي مریض ته پیواز جای نه لري. دلته پیواز جای ډیر قید ده او مخلوق بیخي زیات را روان ده. د کابل لپاره هغه نه کوي، د ولایتونو هم خلک را روان دي. ستونزه بیخي زیاته ده. ته خپله څو شپې دلته یې؟ خپله ده دوه درې شپې. زه په یو پخه ولاړم، د پیوازانو جای ته هم څه ځای دومره جای نشته. د تنګ ده دغه چوکۍ دي، همدغه جای ده، همدا سړک په سر ولاړ دی. تاسو همدلته د شپې په دې چوکیو کې کېنئ؟ یا په دې چوکیو کې کېنو. دا چوکیو کې هم بیا واوره او باران کې ناستا جای نه وي، بس په دوه پښو ولاړو. او داخل کې ځای سره همدا؟ داخل کې هم داسې جای نشته ډېر. یو کانتینر جای ده، هغې کوم مخلوق سر په سر ویده، یو حالت یو بوی سي، انسان پکې بیخي ژوند نشي کولی. نور کسان چې د ولایتونو راځي هغوی بیا څنګه دا ټول خلک همدغه بیروبار ټول دی. همدغه شفاخانې ده، ستونزه د پیوازانو بیخي زیاته ده. دننه خو مریض نه بیخي خبر نه یو، ځکه نه هم پرېږدي. نو دغه ستونزې ډېرې ستونزې دي، مشکلات ډېر دی. واقعاً او دا درې څلور شپې هلته بیرون تېرې؟ دا درې څلور شپې همدغه هلته بیرون د سړک په سر په یو پښه ولاړو. داسې خاص جای نشته ده، اوسې جای همدا ډېر تنګ جای ده، نسته امکانات نسته ده. سر په سر پیوازان پراته دي، شپې بیخي بد وضعیت ده. غټه ستونزه دغه ده چې باید مونږ ته دننه داسې یو ځای انتخاب شي چې مریض سره پیواز راشي، هغه هملته وایي. دلته د باندې ګاډیو والا هم شته، موټروانان هم ولاړ دي، که یو کس نه وي لس نفره نور ولاړ دي. زنانه چې راشي هلته ولاړې دي ګوري باندې ټول نارینه وو کې. نو ښه خبره خو دغه ده چې دننه لاړ شي، که هغه پیوازانو کې یو چا ته غږ وکړي وایي چې ما پیواز ته غوکه، او که دلته راوځي دا ټول ولس وایي. دوی ته چې مونږ ورځو خپلې زنانه پوښتنه کوو، وایي دننه زنانه دي، او که د کوم واسطې والا یا د هغه والا راشي، هغه که د زنانه په منځ کې ولاړه وي هغه نارینه دوی ته نه ښکاري. خو که کوم یو عاجز او یو داسې هغه وي چې د خوله او زبه هغه ونه کړي، هغه دوی ته بیا نارینه ښکاري، وایي دننه مه راځه. نو ته باید داسې ځای ورته انتخاب شي چې دننه پیوازو ځای جدا وي. یو حتمن یو مریض سره یو پیواز زیات مه پرېږده چې دننه بیروبار جوړ نه شي، هغه جوړ نه شي. دغه ستونزه ده. بل چې د زنانه ته به موټر زنانه به راولې مریض، او موټر باندې ځای به نه وي د ترافیکو، او د هغه چارواکي سدي دلته دغلته سم اډه جوړه کړې ده. دی اډې په کار دي چې دلته پیوازانو د مریض د موټر لپاره دلته ځای نشته. نه نه، هغه سي که ځای ودرېږي که نه وي، هغه بس هم د مریض په غم کې او هم د موټر په غم کې. چې زه خپل موټر اوس چېرته ودرومه، او وختي ما خپل مریضان نه وتي وي. نن ډاکترانو یو وری ورته ویلي چې نن یې بستره و، بیا یې ورته ویلي چې نه داسې چلله چې درې ورځو پورې که تاسو صبر کوئ چې وي کوي که نه وي، مونږ دلته تاسو مریض نه اخلو. نو مونږ خو نشو ورتلای. زه چې ورغلم ما ورته ویلي ما ته د شکایت یا شوبه وښیه، یا دا مې هغې دروازې ته لېږي، هغه مې دې دروازې ته رالېږي. مونږ ورته وایي چې مونږ اوس چا ته مونږ زنانه ته ورشو، نه نه ډاکټرې سره خو مونږ نشو. باید داسې یو آیات پیوازانو لپاره داسې یو ځای پیدا شي چې مستقیم خپل مریض ته رسیدګي وکړي. مشکل پیدا کېږي ورسره پاړي کسې ورته ورشي چې راشه دغه د مریض ده غواړي دوا په کار ده. مریض سره راوړي، زه سهار نه راغلم، دغه ځي کې په یو پښه ولاړم، که د دروازې نه دې سترګې اخوا کړې، خو دلته به د زنانه ولاړی او نارې به وهي څوک به نه وي. لیدونکو راغلو دلته اوس یو بل روغتون ته چې اتاترک په نوم باندې روغتون ده. راغلو دلته هم له پیوازانو سره خبرې کوو چې دوی دپاره د اوسېدلو ځای څنګه ده، صحیح ده نه ده، صحیح مشکلات څنګه دي. نو دلته یو څو ورونه تر څنګ دي، له دوی سره خبرې اترې کوم چې مشکلات څومره دي. السلام علیکم. السلام علیکم. صحت مو ښه ده؟ خیریتي ده؟ الحمدلله تاسو ښه؟ زما نوم احمد فهیم ده. دلته یو مریض مې راوستی ده د پکتیا ولایت نه، د مرکز ګردیز نه. بیا پیوازانو مشکل داسې ده، دلته دوه کنټینرونه دي د شپې له امله. دلته چې پیوازان زیات شي هلته یو جومات ده، هغلته به اوسېږي جومات کې اوسېږي چې ډېر شي. ته خپله پکتیا نه راغلی؟ زه پکتیا نه راغلی. څو شپې کېږي؟ د دویم شپه ده. دویمه شپه ده هلته اوسېږي. نو دلته چې زیاتره هغه پیوازان چې زنانه وي هغو دپاره ځای زنانه یو نفر پیواز ته اجازه ورکوي چې هغه هم د مریض سره وي. اضافه د زنانه او پیوازانو لپاره ځای نشته. نو زنانه سره مشکلات یا ماشومان ور سره دغه موږ دغه مشکل ده، خو سره اضافه پیواز زنانه ورته جوړ سی هغه د پاره. نو دلته چې دا څو شپې ته ولې بیروبار د خلکو؟ او زه خپل پرون بیګاش په لاس بځیو دلته راغلم. بیا چې ومه کته زاینه وزت کوړه لرم.
لاس بجې د شپې د زینو وته خپلوانو کرا لاړې او خپلوانو کرا لاړې د سیدو له زینو bale سلام ورته سلام دلته سلام ورسه خوبه سین تشکر زنده ورته سلامات باشین جاوید هستم باشین د کابل دیگه میجه مریض داریم از ولایت بغلان آمده مریض ما خانه خود ما پلچرخیز بازم گیرو بار زیاد است تا وقتی که مریض ها جای نمیشد موجود میرن از طرف شب خیلی گیرو بار زیاد شده باید دیگه برای پایوازا کدام مشکلات زیاد است برای پایوازا مشکلات زیادتر اتاق است که جای ندارن باشن همین جای است اتاقایش که از اتاقایشان کم است چون جای نمیشن داخل خیلی زیاد است از طرف شب زیادتر وقت بیرون میان میشینن یاد داخل موجود میرن میخوابن بزنیان دم سر چاکیو جوشون گرم است و اتاقشون گرم است و باز که شب زیاد میشه دیگه موجود خودت نمیفهمی سرد است قرمل دن کوراغ لاند متر سنگ یو بل رور ولاړ دل دوسر خبرې کو جدید کم ولایت څخه راغلي دي ناروغان راوړي دي ودل شپې ورځ په دې شفخانه کې څنګه تیری را کوم چې د پرواز لپاره ضرورت دوی دا ځای نشته دي هغه ضرورتونه الکی کنه سلام روز جوړ په خیر جوړ خیر خیر کوم ولایت په خیر میدان ورته کول مریضان راوړي دلته مریضان راوړي سونو وخت کې یاره دغه تم تلرم شپه تلرم شپه دې څنګه تیری دي دلته یاره شپې دې خدای پدل ته به خې خې دې خدای پروازانو لک تکلیف دې زکه ته زنانه له خوندو سره راغلي له مزار راغلي د خار راغلي له میدان ورته کوله ځکه به تر رسیدای نه سي رسیدګي نه سي کوله نو هغه مشکل ده چې کوټه جوړه کی الهیده یو د دویم پروازه یې هغه لګو سره اته خبراري دا یو خام ته مشکل دياتي دغه ته کوټه موټه جوړه کی یعنی د خزو د پرخه وسره نه ده نه سبي او دا مشکل دي او نور ان شاء الله تداوی ډیره ښه تداوی ده ډاکټران څلور شپې چې خپل دلته ولې شفخانه کې د پیوازان په برخه کې څه ولیدل شي یعنی پیوازان دغه مشکل دي زنانه ودي نور مشکل دغه د نور تداوی دواوي ښه مکمله رسیږي چې هغه کومه دوا نه وي هغه پرچه راکې دي باندې دوا راوړي ځکه کسانه مول چې زینه شول دلته د شپې زینه ولاړه نه ست داسې دا فشار دلته د باندې جاکي بیګا کمپلی هغه سی وی دوه یاري وراوړي ایو دلته په دې یخ کې مشکل و هم دلته یخ کې پراته ماجد کې جای نه ست دونه جای نه ست چې خالي ده او کله چې کومه ضرورت پات کې هغه سم خو که ضرورت یا مغه هغه مری سره چې کومه وایي هغه ته سره یې نور خو په یواز مجبور شي دا هوټل ته ځي یا بل ځای ځي یا بل ځای ځي یو مشکل ده دغه خو ځان علا ډیر شو مشکل ده مردانه خو دغه ته په سره کوم کمپل راو خل دی واچي ورور ده دا خو مشکل نه تاو دي زنانه او مشکل ولا زیاته دا په وازي او دا نور ان شاء الله تداوی خو دا بیخي کړه دفتران کو کوشش کی زیاتی ما خپل څنګه کې بیا غا پیواز سره پیواز سره بیا مجبور شي د اتیو یو ځای پیدا کی ځان ته سره خبرې وو کنه شپخانه کې نه پریږدي شپخانه کې نه پریږدي ونه دا مشکل دی په وړاندې ترغله متر څنګه یو بل رور ولاړه چې دوی هم لکه ولایت خزمه په کله غلې دی ناروغان راوړي دوی سره هم خبرې وکړو چې بیګاش پې چیرته ولول د مریض سره اوسې کې توش پیګ د پیوازان نشي دوی لپاره هغه کوم ځای چې دوی غواړي سہولت او سیخه او سشته د کنشته سلام برادر سیات خوب است الحمدلله شما خوب است بخیر زين از کجا آمدین بخیر بسم الله الرحمن الرحیم از ولایت تخار آمدیم سلام خدا از طریق تلویزیون شمشاد به تمام بیننده های محترم تقدیم میکنم برای استاد که بیننده هم تو را ببینه تقدیم میکنم دیگه ما از ولایت تخار آمدیم یک مریض داشتیم یک طفل دو ساله که از ولایت تخار آمدیم چند شب شد جسی؟ 4 شب شد شفاخانه تا تر هست بله زیبا 4 شب در چه قسم جای دیگه جای پایواز خانه برای شما ایجاست؟ ما روز شنبه آمدیم که یعنی شب شب 4 میشد در اینجا آمده پایواز خانه کاملا پر بود دو کانتینر از کاملا پر بود دیگه ما اومدیم در مسجد استراحت کردیم شب اول تو چینا بود خنک تر بود تعداد پایوازام زیاد بود دیگه دینا شوام زیاد پریر شوام دیگه تقریبا 35 نفر بود دیگه پایوازا تقریبا ما در مسجد 35 نفر در مسجد استراحت میکردیم جای نیست برای پایوازا ها کل در مسجد در مسجد نه بود تو هر دو تو دک پر است پر است ولی اضافه خوب خورد جای نمیاد سری از ما در اونجا یکی دو نفر سه نفر در جای استراحت میکرد جای نیست ها ادامه خونه کا کمپل دارن بچکنن دیگه بیچارا بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان اسلامي مرد حکیم دوست خراب پدی خو دی عام رخت وزارت لوري په غټول رختونه کې چې د پیوازان لپاره ځای به پکې نه وستون زی وي په اکثریت رختونه کې موږ د پیوازان لپاره ځای نه جوړ کړل البته د ژمي موسم دا اکثریت ناروغانو دلته لوډ ازدحام زیات شوی نو پیوازان هم حتمی زیات شوی دی وستون زده چې د پیوازان لپاره الته دی پاتې کېدل لپاره ځای چې کومه لک ټاکل شوی ځای ورته څه کم او مشکلات سره مخ شوی دی د خلک زموږ هدف دا چې په غټول رختي مراکز کې چې دلته زموږ د ناروغانو لوډ زیات دی د پیوازان لپاره
هم زمينه سازي وکړو ترڅو خزینه ولري او د غوی لپاره هم ستونزه جوړ نشي. په ننګرهار کې په کابل ته ترک روختون کې داسې نور روختي مراکز ول چې پاغه کې دی په وزانو هیڅ زینه موجود نه ول. الحمدلله اوس په کافی اندازه زینه ورته جوړ شوې دی او د ناروغانو د په وزانو ستونزه حل شوې ده. قدرمنیدونکو ډیر زیات مننه کوم له تاسو ټول څخه چې د خبرونو تر پای شی بوم را سره ملتیا وکړه او زمونږ ژوند خبرونه مر سره تر پای وویل. دا ځل زمونږ ژوند خبرونه ځانګړې کړې و په کابل کې ځینې دولتي روغتونونو ته چې ډیری هغه پیوازان چې مریضان چې د ولایتونو څخه راځي د تداوی لپاره دلته مرکز ته کابل ته نو هغې سره چې هغه کوم پیوازان راځي په ځینو روغتونونو کې د پیوازانو لپاره د اوسېدلو ځایونو کې یو څه ستونزې ولې مشکلات ول نو د هغوی ژوند متاسو تصویر کړه چې هغوی کومې ستونزې درلودلې. نو تر بیا هم په لوی او بخونکي مهربانه خدای سپارم هر چېرته چې هستئ خوشحاله او سوکاله ژوند د خدای په امان. ښه وخت. لا لدلمو مننه.